دا ګیستریک اوس میوکوسل بیریر چې دی نو دا ګیستریک میوکوسل بیریر په باره کې اوس یو دوه خبرې کوو چې ګیستریک میوکوسل بیریر چې دا څه شی نو اصل کې که مونږ وګورو د دې ګیستریک میوکوسل بیریر کار څه دی دی زمونږ سره څه کوي مطلب ریسپانسیبل دی دی چې دی کم ګیستریک ایسیډ کم ریکوایرمنټ چې دی د ډایجیشن دپاره دی خو یو هغه چې دی پوره کوي بل دې نه علاوه چې دی که فرض کړي دا بیریر چې کم دی دا زمونږ سره ماتیږي نو د دې سره زمونږ سره څه کېږي کم اسیټایل سلیسیلیک ایسیډ چې دی اس ای چې دا به د هغې د لاسه کېږي مطلب اسپرین ګولی شوې یعنی څنګه چې لاندې لیکلي که فرض کړي دا دې میوکوشن دا پروټیکټیو میوکس بیریر چې کم دی دی خو به دی به دا څه کوي دی پروټیکشن ورکوي دی میوکس له خو که انکیس دا زموږ سره ډیمیج کیږي دا به یا د انفیکشن د لاسه ډیمیج کیږي یا به زموږ سره که مونږ سره ډفرنټ ټایپ ډرګز ورکو پای کې لکه فار ایگزامپل کوم ډسپرین ګولۍ چې دی د هغې د لاسه چې دی هم دا دغه کیږي یعنی مطلب دا بیریر ختمیږي دې نه علاوه بل چې دی ګیسټریک میوکوسل بیریر چې د هغې کار سره دې څه کوي ډیپینډس یو میکینزم باندې شو کوي کم اگینسټ چې کله زموږ سره ایسیډ دغه کیږي یا کم ډیفیوژن کې کیږي د ایسیډ که نه په لیومن کې چې هغه زموږ سره څه کوي مطلب دغه لیومن چې دی یا دا میوکوسا چې دی خرابوي دی د هغې خلاف دغه کوي یعنی مطلب هغه دغه ته نه پرېږدي دې نه علاوه که مونږ وګورو نو اوس دا بیریر چې کوم دی دا میوکوسا دی څنګه پروټیکشن ورکوي د سټمک دا نو اولنی خو دا چې مطلب دی څه کوي پروټیکشن ورکوي د سټمک له کوم چې زموږ سره هایډروکلوریک ایسیډ چې دی هغه زموږ سره مطلب اب نارملی سیکریټ کیږي یا که نارمل هم سیکریټ کیږي نو دی څه کوي دی د هغې نه دا بچ کوي ځکه چې دا ګیسټریک میوکوسل بیریر چې دی په دې کې زموږ سره دا کم میوکس چې دی په دې کې دننه زموږ سره بیا څه کیږي پریټل سیلز دی او نور را سره پکې ګوبلر سیلز دی نو د هغې په ذریعه باندې هغه اکسټرا چې دی نور یو دغه چې دی میوکس سیکریټ کوي او دغه میوکس په وجه باندې که فرض کړي د هایډروکلوریک ایسیډ اکسټرا زموږ سره سیکریټ هم شي نو هغه میوکس ته لاړ شي نو د هغې سره په هغه میوکس کې دننه دونه پراپرټی شته چې د دې هغه کم افیکټ دغه چې کم دی هغه ختم کړي یا کم نور داسې ناکزس ایجنټس وغیرہ راشي نو د هغې خلاف هم چې دی یعنی مطلب دی ښه کار کوي اوس دی چې دی د هغې خلاف ښه کار کوي دا ګیسټریک میوکوسل بیریر نو په دې کې دی څه اصل کې نو ګوره په دې کې دی ته مونږ بای کاربونیټ بیریر ورته هم وایي ځکه چې دا کم میوکس دی په دې کې زموږ سره بای کارب دی او هغه چې دی سیکریټ کیږي زموږ سره د میوکس سیلز نه هغه بیا څه کوي کریټ کوي زموږ سره یو ګریډینټ پی ایچ را سره دا کوي مینټیننس ساتي کم په دې فیتیلیل سیل چې دی یا کم د هغې سرپیس ته چې کم نور ایریا ده په دې کې دا څه کوي دا پی ایچ نیوټرل ساتي دا دې نه علاوه چې کوم دی که مونږ وګورو نو د دې دغه بل دا کار هم دی چې مطلب دا کوم دا سرپس میوکوسا سیز دی کوم دا پایلوریک ریجن چې دی د دې نه څه کیږي دا سیکریشن د دې کیږي یو تیک الکلاین ټایپ ریج میوکس چې دی دا هغې نه سیکریټ شي او د هغې کار څه چې دی پروټیکشن ورکوي کوم چې دا اپیتیلیم دی د دې سټمک دا یا کوم د ډیوډیم شو په هغې کې یا کوم نور داسې هارش ایسیډک کنډیشن چې جوړیږي زموږ سره چې هغه څه کوي لیومن ډیمیج کوي یا میوکوسا خرابوي نو دی په هغه ټایم کې څه کوي دی پروټیکشن ورکوي په دې وجه باندې ته مونږ دغه ګیسټریک میوکوسل بیریر ورته وایو او څنګه چې په تړ کې ما تاسو ته خبر وکړو چې مطلب دا پروټیکشن ورکوي خو که دا پروټیکشن زموږ سره ډیمیج کیږي یا خرابیږي دا به د څه د لاسه کیږي یا د انفیکشن د لاسه یا داسې ډفرنټ ټایپ ډرګ چې هغه مونږ ورکو چې هغه په دې باندې افیکټ کوي او دا خرابوي لکه فار ایگزامپل اسپرین شو نو دا یار ساتي په ایم سی کیز دا سری دا په دې باندې افیکټ پرې باسي د دې نه علاوه که مونږ ګیسټریک ایسیډ سیکریشن ته وګورو نو ګوره زمو سره چې کوم دا پیریټل سیز دی کوم چې پرې پرې سټمک کې دی زمو سره سیکریټ کوي کوم هایډروکلوریک ایسیډ چې دی دا زمو سره دا کوي دی کار دی چې زمو سره دا کوم دا بکټیریا چې دی چې کوم یا وایرسز راشي کنه دی هڅه کوي هغه کل کوي یا دی نه علاوه کوم ډایجیشن چې کیږي د پورت د هغې سالوبلایزنګ د پار چې دی یو مطلب افیکټ ورکوي یا دی نه علاوه دی ریسپانسیبل دی کوم چې مینټیننس کوي مونږ چې کوم اپټیمل فیچ یادو کنه چې مطلب زمونږ سره د ون نوال د پوره پودې دی څه کوي دی هغه چې دی مینټین ساتي چې په هغه مینټین نو زمونږ سره صحیح پدې کې به فنکشن زمونږ سره کیږي او ډایجسټیو انزایم د پیپسین وته مونږ وایي د هغې د پار دغه د ون نوال د پوره پورې د پی ایچ اپټیمل پکاري نو دا دی څه کوي دی دا مینټین ساتي نو دی دا کار هم دی دی نه علاوه که مونږ وګورو کم دا ایسیډ سیکریشن چې کی کم چې مونږ وته چې پی پی آی دغه کو کنه وایو لکه کم چې زموږ سره هایډروجن پمپس دي یا کم پوټاشیم چې دی مونږ وته پوټاشیم پلس هایډروجن پمپ وته یا وته مونږ چې دی هایډروجن پمپ اے ٹی پیز ورته هم وایو صحیح ده یا وته مونږ پی پی آی وایو پروټان پمپ انهیبیټر چې کم دی دی ته مونږ دا هم وایو صحیح ده اصل کې د دې زموږ سره دا کار چې کم زموږ سره دا سټمک دی په دې کې چې دنه کم زموږ سره دا پیریټرل سیلز دی کنه په دې پیریټرل سیلز کې چې کم څه کیږي زموږ سره انرژي چې کم د هغه انرژي څه کوي دی کمه انرژي کم چې د اے ٹی پیز نه اغستې شوی دی مطلب د اے ٹی پی نه ډیرایوټ کړی ده د دغه انرژي واخلې او د کمیټی فیز چې دی چې لکه د هایډرولایز شي چې کله د اے ٹی پی زموږ سره هایډرولایز شي
نو دغه انرژي چې کوم د مونږ د ATP د هایدرولایز کېدو په وجه باندې مونږ ته کوم انرژي راشي په ریزلټ کې، نو دې چلو کې هغه انرژي چې دغه استعمال کی یعنی مطلب یوز کی، او کوم د هایدروجن آینز چې کوم دي زموږ سره دا د پمپ پدې کې پمپ پدې پمپ په ذریعہ باندې چلو کې هغه واخلو، کوم د لیومن چې دین دی هغه لیومن ته ویسي، او دا کوم پوتاشیم آینز چې دین د دې چلو کې یعنی مطلب دی هغه ایکسچینجینګ وکي پدې پیریټرل لاکسل چې کوم دی پدې کې دننه، نو کوم چې زموږ سره دا پیریټرل سیز دی پدې کې دننه زموږ سره کوم دا هایدروجن آینز دی چلو کې دا کا هایدروجن آین چې کوم دی د پیریټرل سیز کې دننه دا هایدروجن آین سو کې دا دی لیومن ته ریلیز کیم، چې کل دا دی ته ریلیز کیم د دې سره پردر نور هغه پروسس چې دی سٹارټ شي. د دې نه علاوه دا دویم چې کوم دی اسټایل کولین چې کوم دی دا اصل کې زموږ سره یو نیرو ٹرانسمیٹر دی چې دا زموږ سره ریلیز کیږي زموږ سره د انټرنزیک کم نیورون چې دا هغه ریلیز کوي. انټرنزیک نیورون دا دی مطلب لکم چې جی گیسٹرک انٹسٹائنل کم انټرنزیک دا هغه چې کوم دی هغه چې کوم نیورون دې څه کوي دی هغه دا دغه چې دی مطلب خارج کوي. بیا چې کله دا زموږ سره خارج کی دا دینه بعد زموږ سره بیا چې دی هسټامین چې دی هغه هم ریلیز کی. هسټامین چې دی زموږ سره پیراکراین دی زموږ سره اوس هسټامین چې پیراکراین دی دا کم زندہ کی زموږ سره چې کوم سیل دا چې کله زموږ سره پیراکراین یو ورک ایکټیویټی شو کنه چې کله دا زموږ سره دا سیل چې دی خارج شي دا هسټامین نو دې ارد گرد چې خو چا شاپیره کم سیلز دي کنه دې پاغه باندې اکټینګ وکي مطلب پاغه باندې افیکټ کوي صحیح ده. او دې نه علاوه چې کله انفلامیشن وشي نو دې موږ ته څه هغه ته انډیکیټ کوي نو دې هم یو پیراکراین غونټ اکټیویټی دا غدا کوي. یا دې نه علاوه زموږ سره بل کم دا دویم چې ای سی ایل ورته مونږ وایي مطلب کم چې انټیریو کروموپین لایک سیلز دي صحیح ده، د هغې نه دا دغه چې دی خارجیږي دا چې کله خارج شي نو دینه علاوه بیا زموږ سره بل یو هارمون دی چې خارجي موږ ته گیسټرین وایي. دا گیسټرین چې دا زموږ سره یو هارمون دی او زموږ سره چې کوم دا گیسټرک اپیتیلیم دی پدې کې دنه زموږ سره کم جی سیلز چې دی د هغې نه خارجيږي دا پاغه کې موجود دي. دا ټول چې کله زموږ سره د غشي دا اسید سیکریشن دا وکی مطلب دا ټول یو ژوندۍ زموږ سره کوي چې کله دوه کمباین شي دوی اسید سیکریشن چې دی هغه سیوا کوي. چې کله اسید سیکریشن سیوا کوي نو زموږ سره چې کوم دا گیسټرک اپیتیلیم دی پدې کې دنه زموږ سره انډوکراین سیلز دی د هغې نه زموږ سره سوموسټاټین چې کوم دی هغه را سره خارج شي. چې کله هغه خارج شي دا هم زموږ سره مطلب یو هارمون دی دم یو پیراکراین اکټیویټی دا هغه شو کوي. د کار سره وسو د کار داري چې دی زموږ سره کوي د ایچ سی ایل کم سیکریشن چې کیږي هغه زموږ سره دې سره کوي مطلب سٹاپ کوي. وس چې کله زموږ سره دی دا ایچ سی ایل دا سیکریشن چې کوم دی دا زموږ سره سٹاپ شي نو پدې کې زموږ سره څه کوي کوم دا گیسټرک اسید چې به کوم سیکریشن کېدو مطلب کوم دا پیریټرل سیلز چې دي کوم چې زموږ سره په گیسټرک میوکوسا کې کوم پیریټرل سیلز ول دا هغه نه به زموږ سره گیسټرک اسید سیکریشن کېدو نو دې څه چلو کې دا هغه سره سره چې زموږ سره دغه خو هم ریلیزینګ بکی دوه سره په سٹاپ کې چې دی گیسټرین دی هسټامین دی اسټایل کورین چې دی هغه وسر شلو شي د دغه په ذریعہ باندې هغه به هم ریلیز کیدل مطلب دغه پیریټایل سیلز چې کوم دی گیسټرک میوکوسا کې د نکمل دا غینه به زمو سره ست کې سټایل کولین شو هسټامین شو گیسټرین شو دا وسر چې دی هم خارجي نو په ام سی کیو کې دا هم راځي چې زمو سره چې دی دا سټایل کولین هسټامین گیسټرین چې دی دا د کم زین چې دی دغه کیږي خارجي دا زمو سره چې کوم دا گیسټرک میوکوسا پاغه کې چې زمو سره کوم پیریټایل سیلز دا د هغه نه دغه کیږي لکه څنګه چې گیسټرک اسید سیکریشن کیږي. وس چې کله زموږ سره دا کم هسټامین دی یا گیسټرین دی یا دا اسټایل کولین دی دی په دې زموږ سره خپل سپیسیفیک ریسپټرز دی التن دی چې دا هغه ریسپټر سره کله بانډینګ وکي چې کله دی بانډینګ وکي دا هسټامین اسټایل کولین او اوس د دې نه علاوه کومګ وګورو زموږ سره چې کوم دا گیسټرک اسید سیکریشن دی کوم چې لکه ما تاسو ته چې زموږ سره دغه دی دا گیسټرک میوکوسا دا پاغې کې دنه پیریټرل سیلز دی دا غینه زموږ سره بیا څه کې گیسټرک اسید سیکریشن کیږي نو چې کله دا هغه نه دا سیکریشن وشي نو دا غې سره سره زموږ سره نور هم هارمون دی انزایم دی چې هغه ریلیز کیږي لکه گیسټرین شو هسټامین شو اسټایل کولین شو دا د هغه په ذریعہ باندې څه کې خارج کیږي دغه گیسټرک میوکوسا کې چې کوم دنه زموږ سره پیریټرل سیلز دی نو په ام سی کیو کې دا هم راځي دا یاد ساتي. دې نه علاوه کم دای سټایل کولین هسټامین او دا گیسټرین چې کم دی دا چې کله زموږ سره دغه شی دا بانډینګ وکین مطلب د خپل سپیسیفیک ریسپټرز د زموږ سره چې کله دی دا هغه ریسپټر سره کله بانډینګ وکین دا غي پر رزلټ کې زموږ سره یو انزایم جوړیږي چې موږ وتا پروتین کاینیز انزایم وینو چې کله هغه پروتین کاینیز انزایم چې دی جوړ شي هغه اکټیو فارم ته شي کله چې هغه اکټیو شون دا غي نه بعد دې سکه چې کله دی اکټیو شون دې څه شي سټیمولیشن شروع کی چې کله دې سټیمولیشن شروع کین داغه په ذریعہ باندې چې زموږ سره کم دا پی پی ای دی نه مطلب کم چې پروټان پمپ انهیبیټرز دی مونږ چې کم هایدروجن آینز یادو یا پوتاشیم کی پلس چې کم دی کنه دا څه شلو شي
دا زمو سره دغه سیکریټ شي، د دې په دغه سره زمو سره سکی کم ایډونوسین ټرای فاسفیټ شي، دی ای ټی پی چې ته مونږه هغه را سره اکټیو شي، چې کله هغه زمو سره اکټیو شي دا کم هایدروجن آیون شي کم دین دا زمو سره چلو شي دی پر لیومن کې، چې دی الته شي مطلب خارج شي، مطلب په هغه ځګه کې دی سیکریټ شي، او په هغه کې زمو سره سکیږي دی کم دا پوتاشیم آیون چې کم دی دی الته انټیکینګ وکي، چې کله دی انټیکینګ وکي مطلب دا چې ایکسچینج الته وکي، چې کله دی الته ایکسچینج وکي نو په دغه ایکسچینج پوج باندې سکی دا په لیومن کې چې دی سیکریشن وکي، ان مطلب دا خبر دی چې کم دا لیومن دی په دې کې ریلیزینګ وشي دی ډیفرنٹ ټایپ کې انزایم چې دی، بیا دا هغه نه بعد کوم غورو په دې کې بهر تک مونږ لګ دی دغه غوري لګ سایډ باندې دی، په سایډ باندې چې دی اوټر لیر په دې کې زمو سره کیپلریز دی، او هغه کیپل چې دا هغه سره زموږ سره خواته سي مطلب کلورین را سره موجودي، او هغه کلورین چې دی اول ته هایدروجن دا زموږ سره سري دا زموږ سره سي زی دا دونه یو ځای شي مطلب میلاو شي، در دې په دغه باندې کیږي کله چې دا ایکسچینج وشي، چې کله ایکسچینج وشي د دې سره خواته زموږ سره سي بیا د دې لیومن پر ایریا سره خواته زموږ سره کلورین دی او سره دا هایدروجن آیون دی زموږ سره دا دونه یو ځای شون دې چلو کې دی ایچ سی ایل جوړ کی، کله چې دې زموږ سره ایچ سی ایل جوړ کینو په دې کې زموږ سره سکیږي کم دا پروستاگلاندین ای ٹو چی دے یا کم دا سوموسٹاٹین چی کم دے دے ہم لال شی پا آغا خپل ریسپٹر بانے چی دے بانڈنگ وکن، چی کل دے آل تخپل بانڈنگ وکن دا دے پا ریزلٹ کی زمون سر چی چلو شی کم دا گیسٹرک ایسٹ چی با سیکریشن کی دا زمون سر چی یعنی انہیبیٹ شی، دا واس مونگا آغا میکینزم کو چی مطلب سنگ دا انہیبیٹ کی گیا سنگ دا کی لکا مونگ پر روان سکا مونگ برا دے ڈرگز ورکاو لکا پروٹان پا میں انہیبیٹرز بورکاو ایمی پرازول شوال ایسو میں پرازول شوال یا نور چی کم بسٹمک کی کار کئی کنا کم ڈیوڈل آلسر وشی یا جی آئی ٹریک یا گیسٹرو انٹسٹنل ریفلیکس ڈسارڈر وشي دا سٹمک ڈیزیز دا غیر پارچ مون کم ڈرگز ورکاو کنه، نو دا اصل کی پکم کم زیبانه ایکٹنگ کیا پکم کم زیبانه چ دی دا دی ایکشن دی میکانیزم ایکشن دی رسین دا غیر مخ کی تاسو دا پکار دی تاسو دی نارمل میکانیزم او پیجن چ مطلب پ نارمل میکانیزم کی دیسا کار کنه، کو نارمل میکانیزم تاسو یاد نو بیا چ کلم گو دوبارہ ڈرگز کو نو چ دا غیر میکانیزم ایکشن یا انڈیکیشن یا مون ریسپٹرز گورن تاسو بیا پخپل پت لگی، اوس د دین علاوه کوم گو ګورو چې کله دغه دغه کې انهیبټ کینو زمو سره سکی کم دا هیستامین چې چې کله زمو سره الته هیستامین بیا بانډینګ کوي، چې کله هیستامین زمو سره بانډینګ وکي نو داغه په ریزلټ کې زمو سره سکی یو انزایم ورته مونږ وای ایډینیلیل ایډینای لایلیل سایکلیز ورته مونږ وای دا انزایم چې کم دی دی اکټیو شي، چې کله دی زمو سره اکټیو شي اوس د دی ایډینیلیل سایکلیز انزایم چې دی سره کار دی د دې کار درې زمو سر چې دې زمو سر سکه کم دا پروتین کاینز چې کم دې دې شلو کې دې دل سیګنل ورکې، چې کله دې دل سیګنل ورکې نو هغه زمو سر سټیمولیټ کی، چې کله زمو سر هغه سټیمولیټ شي دا مطلب دا کم پروتین کاینز چې کم دې کله دې سټیمولیټ شو د دې پر رزلټ کې زمو سر کم دا پروټان پمپ چې دې هغه راسه انهیبټ شي، چې کله زمو سر پروټان پمپ انهیبټ شول نو د دې پر رزلټ کې زمو سر سکه کم دا پروستاگلاندین ای 2 چې کم دې زمو سر یا کم چې زمو سر د غړې دا ایډینایلیل سایکلیز چې کم دې شلو کې دې دا انهیبټ کی، چې کله هغه زمو سر انهیبټ شي د دې پر رزلټ کې زمو سره سکیږي بیا دغه پروتین کاینز چې دی هغه سره مې نه هیبټ شي، چې کله پروتین کاینز نه هیبټ شي د دې پر رزلټ کې بیا زمو سره سکیږي کم دا پی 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 چې کم دی پروټان پمپ دا هم زمو سره نه هیبټ شي، لکه پریویس دا کې موږ دا خبرو کو چې د دې میکانیزم سو پروټان پمپ انهیبټر څنګه اکټیویټ کیږي، پروستاگلاندین ای 2 څنګه انهیبټ کیږي، پروتین کاینز چې دی هغه څنګه انهیبټ دا کیږي دا اکټیویټ کیږي، هیسټامین څنګه اکټیویټ کیږي، سیتایل کولین څنګه اکټیویټ کیږي، وس پدې کې چې کله زمو سره سبیر زرا شو دا غې د لاس بیا سکیږي دغه کم مستاستوي چې پروستاگلاندین ای 2 چې کم دی زمو سره ایډینیلیل سایکلیز چې دی هغه زمو سره انهیبټ کیږي، کله هغه زمو سره انهیبټ شي نو الته زمو سره دا ایډینیلیل سایکلیز چې دی ریسپانسیبل د پروتین کاینز د پر هغه پروتین کاینز چې دی هغه انهیبټ شي، چې کله پروتین کاینز انهیبټ شي نو الته زمو سره د دې پر رزلټ کې په نتیجه کې زمو سره کم دا پی پی چې کم دی پروټان پم هغه انهیبټ شي، دا غي سټیمولیشن چې دی هغه انهیبټ شي، چې کله هغه دا غي سټیمولیشن انهیبټ شي نو زمو سره چې کم دا هایدروجن آینز ول دا غي سیکریشن زمو سره نه کیږي، چې کله زمو سره دا غي سیکریشن وشي نه کیږي نو بیا زمو سره کې کم دا گیسٹرین چې دی یا کم دا اسیتایل کولین چې دی بیا دې سکار دی د دینه بعد سلو کې دغه گیسٹرین چې کم دی یا دا اسیتایل کولین چې دی الته سلو کې خپل بانډینګ جوړ کی، چې کړه دی الته خپل بانډینګ جوړ شي بانډینګ کړه دی خپل جوړ کینو الته زمو سره کم دا انټراسلولر کم دغه چې دی سپیس دی پدې کې چې کم دا کلشم دا لیول دی دی هغه سکه هغه انکریز کی، او چې کله هغه زمو سره انکریز شون دغه پر رزلټ کې زمو سره یو دغه دی دا انزایم چې موږ وته ارچیډونیک اسیډز ورته وایو، چې کله هغه ارچیډونیک اسیډ زمو سره دغه شون دغه هغه انکریز شي، چې کله هغه دغه شي سوري دغه کلشم لیول چې دی هغه انکریز کی، چې کله دغه انکریز کین دغه پر رزلټ کې زمو سره چې کم دا ارچیډونیک اسیډ ولز داغه غ لیول زمو سره کم شوس، ارچیډونیک اسیډ څه شي دا اصل کې زمو سره کم دا پروستاگلاندین چې به جوړیدل کنه دی د پروستاگلاندین په جوړیدو کې یو مطلب یو هیلپ ورکې، دا ارچیډونیک اسیډ چې کم دی په دې کې زمو سره دوه انزایم دی، یو تمونګه سایکلو اکسیجنیز ورته وای کوز انزایم چې تمونګه یو بل زمو سره دویم دی سپیسیفیک
ټرمینل پروستونایډ سنتیسټیز انزایم ورته مونږ وایي. دا دواړه چې دا کمباین شي د ارجینایډ اسید جوړ کړي او د ارجینایډ اسید په کمبینیشن باندې زموږ سره څه کې پروستاګلاندین ای ټو جوړیږي. نو چې هلته زموږ سره انټراسیلولر کم کیلشیم لیول دی چې کله هغه زموږ سره انکریز شي د هغې په رزلټ کې زموږ سره څه کېږي هلته بیا پروستاګلاندین کم دغه چې دی هغه بیا نه جوړیږي. او ما تاسو ته آلرډي دا خبر وکړو چې پروستاګلاندین کار څه دی. پروستاګلاندین کار دا چې په دې میوکس کې هلته په دې دغه کې پیتیلیل پری پیتیلیلس کې په دې څه کار کوي. دې د میوکس د هغې سیکریشن سی وکړه چې څومره ډېر زموږ سره د میوکس سیکریشن کېږي چې د هغې خلاف بسې که پرس کې زموږ سره په سټمک کې سه بیکټیریا سه وایرس یا سه نور سه انفیکشن کېږي او زموږ سره د میوکوسا چې دی یا د میوکوسل بیره چې دا خرابوي یا د کم اون پخپله چې د ګیسټرک اسید سیکریشن چې دی ابنارملي کېږي زموږ سره دې څه کوي. دې هغه مینټین کوي مطلب دغه ابنو دغه چې دی د پروستاګلاندین دې چې زموږ سره میوکس چې دی بار بار ډېر سیکریټ کوي د هغې په رزلټ کې زموږ سره څه کېږي. د دې میوکس پیدا دی چې دې لیر نه چاپېره شوی دې د خرابېدو ته نه پیدا وکړي. ان کیس پرس کې هایډروکلوریک اسید ریلیز کېږي هم ابنارمل. نو دې دغه میوکس ته ورځي او دغه میوکس کې دا پراپرټي دا خاصیت دی پکې چې دغه څه کوي دغه هایډروکلوریک اسید چې کوم دی ان اکټیو کوي مطلب د دې خاصیت دغه چې دغه کمی یې دین علاوه کم نور بیکټیریا راشي یا کم نور وایرس په دې باندې اٹیک یا څه کوي کنه یا څه جراثیم یا انفیکشن د لاسه. نو دې هغه څه کوي هغه مینټین کوي. دین علاوه که پرس کې ډسپرینګ یعنی سپرینګ اس پی جو ته مونږ وایو دا ډرګ چې کله مونږ ورکو دا هغه د لاسه سره نو سره سي د دې د میوکوسا چې دا خرابې دا کم میوکوسا بیرر چې کوم دی دې څه کوي ډیمیج کوي. نو دې پروستاګلاندین یو ټو کپرس کې ان کیس دې اکټیو نو په دا ټیم کې دې څه کوي دې مور میوکوس دې هغه سیکریټ کوي. چې کله دې مور میوکوس سیکریټ کوي دا هغه پر رزلټ کې زموږ سره کې بیا نور دا هغه چې کوم دی دا پردر نه دغه کیږي مطلب نور نه دغه کیږي. وس کومګه وګوره دا زمو سر چې دی ګور دا لیومن دی د سٹمک دا کنه څنګه چې ما تاسو ته وی انټستاینل فلوید کم ذکر دی زمو سر چې دی H2O چې دی یا H+ آیون شو یا OH شو څنګه چې ما تاسو ته پوتاشیم کې شو یا پمپ چې دی انهیبیټر چې دی یا بای کاربونیټ چې کم دی پپریټل سیلز چې دی د دې هغه میکانیزم اکشن څنګه دی هغه ما الډی تاسو ته په دې پریویس سلایډز کې راغو. د دې نه علاوه دی دویم تک وګوره لیمن د سٹمک کې وګوره په دې کې انټستاینل فلوید دی پریټل سیلز دی. نو ما تاسو ته وی چې پریټل سیلز دی هغه زمو سر سره کوي دا غي فنکشن سره هغه زمو سره څه سیکریټ کوي. اسیټایل کولین چې کوم دی اس ایچ دا د خپل دا ریسپټرز موجود دي دا غي کار سره د اسیټایل کولین نارمل کار سره کوي. اسیټایل کولین چې دی مطلب د خپل ریسپټر چې دی هغه دی هغه ریسپټر د دې سره کار کوي. کوم ګیسټرین چې دی د ګیسټرین سره کار دی دا هم ماته ستوي ګیسټرین ریسپټر چې دا غي سره کار دی یعنی او هیسټامین می هم تاسو ته ډیسکس کو چې زمو سره هیسټامین ریلیز شنو بیا سکیږي زمو سره د هیسټامین ریسپټر یا او کو چې کړه د هیسټامین ریسپټر دا غرا شو دا پاغه پوری اکټیویټ شنو بیا زمو سره سکیږي یا کم زمو سره چې بیزولوټرول چې کم دی میمبرین چې کم دی دا غي سره کار دی یا ایچ سی ال سیکریشن چې دا غا څنګه کیږي زمو سره په دغه باندې پر اپیکل میمبرین باندې دا ټول چې دا مونږه پدې کې دغه کول. وس د ار ار 1 سلایډ ته کومګه وګورون دی پدې کې کومګه وګورم زمو سره دا یو ڈرگ دی چې مطلب زمو سره ډیکلو میپین چې کوم دی دی بلاک کوي زمو سره کوم کولینر چې ریسپټر چې دی یعنی مطلب ډیکلو او ډیکلو مین چې کوم دی زمو سره د دې کار سره چې دی بلاک کوي زمو سره کولینر چې ریسپټر او دا کولینر چې ریسپټر چې بلاک شي دی کار سره یا دا کم ځینو ماته استوي چې کوم دا اسیټایل کولین زمو سره دی اسیټایل کولین چې دی زمو سره خپل ریسپټر موجود دی. نو دغه کپرس کې مونږ یو ډرګ دی زمو سره چې مونږ دې ته ډیکلومی دغه چې دی ډیکلومین ورته کې دا ډیکلومین ډرګ چې دا مونږ ورکو نو دې زمو سره څه کوي دغه اسیټایل کولین چې کم دی دې دا ریسپټر سي دا بلاک کوي چې دغه ریسپټر بلاک کین دغه اسیټایل کولین چې دې راځي په دغه ځې پوری بری بانډینګ دی کوي خو هغه نه بانډ کیږي بیا چې کل دې دغه بلاک کین دغه اسیټایل کولین دې ریسپټر تمو سي دې تمو کولینرجک ریسپټر ورته وایي. واز دا اسیټایل کولین چې کم دا ریسپټرز دي دې ته مونږ کولینرجک ریسپټر زوم وایو که پرس کې زموږ سره چې کوم دا کولینرجک ریسپټر دی دا زموږ سره چې دی بلاک شین چې کله دا زموږ سره بلاک شین په دې کې زموږ سره څه کیږي کوم دا اسیټایل کولین چې دی زموږ سره هلته اٹیچمنټ نه کوي چې دی کله زموږ سره هلته اٹیچمنټ نه کوي نو پردر چې کوم دا پروسس کېدو به څنګه ما تاسو ته بری فری سلایډز کې وینم هغه زموږ سره سټاپ شي چې کله هغه زموږ سره سټاپ شي د دې نه علاوه بیا هغه پروسس پردر نه کیږي نو هغه سټمک میوکوس یا چې کوم پری پیتیلیل سیس دي د هغې کوم بای کاربونیټ څه چې پکې نو هغه صحیح زموږ سره هغه خپل بیرر چې کوم دی هغه مینټین ساتي. دویم زموږ سره سیمیټیډین چې کوم دی دې څه کار کوي لکه یا نور بل چې کوم هیسټامین ریسپټر نو که سیمیټیډین مونږ ورکو سیمیټیډین پومیټیډین رینیټیډین دا زموږ سره سري یعنی مطلب په سټمک کې دا مونږ ورکو سټمک انفیکشن چې وشي زموږ سره په هغه کې دا مونږ ورکو دا زموږ سره سري یعنی ایز ا هیسټامین ټو بلاکر دې څه کار کوي دا سیمیټیډین ډرګ چې کله مونږ ورکو دې زموږ سره لاړ شي
دغه لیئر ستاو پدې کې چې کم زمو سره هسټامین ریلیزینګ بکېدو دی هغه سټاپ کې ولدین علاوه کا هغه هسټامین ریلیزینګ هم کې خو چې کم ځی کې زمو سره هسټامین ریسپټرز ول پرې پریویس سلایډز کې مونږ تاسو ته وی وستې تاسو ته چې مطلب دا هسټامین دی دا هسټامین ریسپټر دی په هغه پور سکه بانډینګ دی کوي کله چې دی په هغه ځی پوری بانډ نکې اندې چلو کې دی هغه دغه چې کم دی هغه بانڈنگ چې کم دی کوي هغه ایچ ٹو هغه دی بلاک چې کوي دی هغه بلاک کې زموږ سره هغه ریسپٹر چې دی په هغه پورې زموږ سره څه کیږي دغه دغه نه بانډ کیږي چې کله هغه نه بانډ کیږي دغه په پترو باندې زموږ سره چل کیږي ایڈینایلیز سایکلیز چې کم دی هغه زموږ سره شي دغه سټیمولیشن زموږ سره شي کله دغه سټیمولیشن زموږ سره وشي دا ای ٹی پی سی دی بیا کنورٹ کی چرته سایکلو ایڈینوسین مانو پاسپیٹ ته کنورٹ کیږي کله دی سایکلو ایڈینوسین مانو پاسپورٹ ته کنورٹ شون دغه نه بعد به شول شي دی بیا لار شل ته پروټین کائنیز ته او چې کله دی پروټین کائنیز ته لاړ شونډی چول کې دی هغه ایکټیویټ کې چې کله دی هغه ایکټیویټ کې نو دا هغه په ایکټیویټ کې دوه کې لګدا ګوره ماته ستغه مکینم زوی په 13 سلاید کې موږ دا خبرو کو چې دا پروټین کائنیز څنګه جوړیږي یا زمو سر چې دی دا سایکلو اکسیجنیز دی ایڈینلی سایکلیز دی دې څنګه سټیمولیشن کې دا غنو زمو سر چلو شو کپرز کې زمو سر سره انفیکشن راغلی یا سه انکیس سم مسله راغلی لو زمو سر چې دی دا پروټین کائنیز هم نه جوړیږي یا پروټان پمپ هم نه جوړیږي نه هغه ایکټیویټ کیږي نو مونږ بسکه او بیا مونږ چې دغه سیمیټیډین ډرګ ورکون دغه سیمیټیډین چې دی هغه لاړ شي دغه لیئر ستا پدې کې زمو سر چې کم دی هغه کم هسټامین چې دی هغه ریلیزینګ چې کېدو هغه سټاپ کې ودینې علاوه زمو سر چلو کې دغه هسټامین 2 چې کم دی دا ریسپټرز دغه سره بلاکي مطلب دی ریبانډینګ ته نه پرې چې کل دی ریبانډینګ ته نه پرې دی دا هغه پر رزلټ کې زمو سر سکیږي دا ایڈینلین سایکلس چې کم دی دا هغه سټیمولیشن را سره شي هغه سټیمولیټ شي چې کله هغه زمو سره سټیمولیټ شي دا هغه په ذری به زمو سره کیږي کم دا ای ٹی پی چې زمو سره دا کنورټ شي زمو سره ای ٹی پی دا زمو سره سایکلیک کم چې سایکلیک ایڈینوسین مانو پاسپیټ وته مونږ وایي دی هغه ته کنورټ شي چې کله دی هغه ته کنورټ شي دا هغه پر رزلټ کې زمو سره پروټین کائنیز چې هغه را سره ایکټیویټ شي چې کله پروټین کائنیز ایکټیویټ شي نو الته زمو سره پروټان پمپ چې دی هغه زمو سره ایکټیویټ شي چې کله پروټان پمپ زمو سره ایکټیویټ شي نو الته چې زمو سره کم دا ریسپټر دی هسټامین ایچ 2 چې وته مونږ وایي اغه اغه زمو سره چې دی اغه بلاک کینو په چې کله زمو سره اغه بلاک شي نو په دې طریقه باندې څه کیږي پر دراغه نور پروسس چې دی اغه نه کیږي نو مونږ ته بیا څه د سٹمک چې دی هارد بن کېدو یا سٹمک چې دی ان کمپرت فیل کېدو وته یا مطلب په مېدی کم نور چې دغه به کېدو کنه ان ډایجیشن وغیرہ چې وو یا به نور ایکسترا کم دغه چې دړ وغیرہ بو انډیکیشن چې بکمول کنه سایډ افیکټ چې کم د لغه بول دا کمپیر چې به خراب شي یا کم میوکس کې چې بس ډیمیجز راغی دغه څه شي هغه به لکوټی ریډوس شي یعنی مطلب کم شي چې کله زمو سره وس دغه مونږ غورو دریم زمو سره اوس دا خوره دی میکانیزم له سیمیټیډین اوس دریم زمو سره دی میزو پروستول یو ډرګ دی چې دی زمو سره سټیمولیټ کوي پروستاګلاندین ریسپټرز چې کم دی نو که ان کیس پرځ کې دا پروستاګلاندین کوي یو بل ډرګ دی زمو سره چې دی تمونګه میزو پروستول ورنو که دا ډرګ چې دا مونږ ورکو نو دی زمو سره سکار دی کم دا پروستاګلاندین ریسپټر چې دی هغه سکه دی هغه سټیمولیټډ کوي او چې کله دا زمو سره سټیمولیټ شي دا پروستاګلاندین ریسپټر چې نو پدې کې زمو سره څه کار دی ماته اوس ته الډي دا خبره کړو چې زمو سره څه چل کیږي پروستاګلاندین چې دا غي کار سي دی زمو سره میوکس سیکریشن چې دا غي زمو سره سي واقع نو زمو سره په پرې مېده کې پرې لیر کې سا ډیمیج سا انفیکشن راغلی دا غي لاس زمو سره پروستاګلاندین چې دا غي سیکریشن نه کوي چې کله غي سیکریشن نه کوي نو پروستاګلاندین دا مطلب چې دا غي فنکشن چې دا غي سپر شوی دی نو دا ډرګ چې کله مونږ ورکو دا میزو پروستول چې کم دی کنه نو دا میزو پروستول څه کار کوي اغه پروستاګلاندین کم ریسپټر چې دی یو خو دی اغه سټیمولیټ کوي چې کله دی اغه سټیمولیټ کوي داغه پر رزلټ کې زمو سره کیږي د میوکس سیکریشن چې دی اغه زمو سره سیوا شي چې کله زمو سره د میوکس سیکریشن سیوا شي نو په دغه وجه باندې کم زمو سره ډیمیج راغلی او په دغه ایریا کې یا کم ډیمیج کېدو والا دی زمو سره چې مطلب ډیفیشنسی راځي د میوکس نو اغه زمو سره شي پوره شي نو داغه د لاسه زمو سره کیږي اغه کم پروسس چې بکېدو ډیمیج کېدو یا زمو سره د میوکس سیکریشن چې بکله کمېدو داغه اغه دغه څه چې شي اغه انهیبټ شي مطلب سومره ضرورت یا نیټ چې کم دی هغه دی پوره کی نو په دې طریقه باندې چې کم دی ردی ډرګ چې کم دی هغه میکانیزم اکشن دی دین لاو کوم ګوندا میزو پروستول چې کم دی اعظم سرسره دا دا اعظم سرسره کوي ان مطلب پروستاګلاندین دغه چې کم دی ایون دا دغه انالوګ دی زمو سره او د دې اصل کې مونږ په کم کنډیشنز کې ورکو دا یو افیکټیو ورک کوي مطلب پریوینشن کوي کل چې زمو سره ګیسټریک یا کم ډیوډنل السر وشي کنه نو دا مونږ په هغه کې ورکو یا د انسرټس په تری مو ورکو نان سټیرایډ انټی انفلامیټرز کم دا چې کم دی ریسپانس دی په هغه ټایم کې مو ورکو دا فرست ټایم چې دی په 1988 کې چې دی دا اپرو شو د دې نه علاوه د څه کې دی انهیبټ کوي زمو سره چې کم دا بیسل چې کم نیکچرنل ګیسټریک اسید سیکریشن کیږي هغه دی دا کې دی نه علاوه ډایریکټلی د
ایکشن سره دی پاپریټرل سیس باندې سکه اٹیک کین ګور پم سکیوس کی دا هم راځي کم میزو پروسټول چې کم دی دا ډرګز مونږ ورکو دا سین د زم سره سنتټیک اورل پروستاګلاندین ای 1 دی را سره مطلب داغه انالوګ دی داغه نه غستل یو دا مونږ په گیسټریک یا ډیوډنل ارسل چوشي داغه کی ورکو پینسټس د پاره مور کو د دین علاوه کم دلی چې دی په گیسټریک اسید سیکریشن باندې سی دی ډایریکټلی ایکشن کوي مطلب دی چې مونږ څنګه ورکو دی ډایریکټ اٹیک کوي پاپریټرل سیس باندې او د پاپریټرل سیس ماته تاسو الریډی دا خبر کوی چې پاپریټرل سیل کار سره دی سا فنکشن دی کنه دی دا غا فنکشن سکه نور هم غا انکریز کړي مطلب هغه گیسټریک اسید سیکریشن کیږي یا میوکس کم کیږي دی هغه دغه سکه هغه سیوا کی د دې نه علاوه کوم غوړو دا پروستاګلاندین ای 2 چې کوم دی د اصل کې چې دی د سکه دی انهیبیشن کوي کوم زموږ چې د گیسټریک اسید سیکریشن کیږي کسې سیکنډرلی کوم غوړو سټیمولیشن کیږي د پورن یا الکوهل چې دی سوګ ډیر زیات استعمال کیږي یا کوم هسټامین چې دی یا هغه ډیر زیات ریلیز کیږي صحیح ده نو دا هغه یا سو کیفین یا وغیرہ دغه وس کې ډیر زیات کنن دا ډیر زیات سیوا شي نو دا هم نه د پکار چې زموږ سره کم گیسټریک اسید دی یا هایډروکلوریک اسید دی یا هسټامین دی یا استایلکولین د زموږ سره اب نارمل ریلیز کیږي دا به زموږ سره کوي بیا ال تنور هم چې دا غا ډیمیج کوي نو دا زموږ سره چې دا افیکټ چې دا غا زموږ سره شو کوي د نه علاوه چې کم دی دا هم چې دی مونږ وګورو د نه علاوه چې کوم سره بینان گیسټریک چې دی یا کوم ډیوډنل السریشن شي پاغه کې ورکو هیموریج شي شو یا پپټیک السر شو یا ډیوډنل السریشن شو پاغه کې دا ډرګز مونږ ورکو یا د نه علاوه چې کوم دی ګو دا ډرګ اپ چایس ته زمو سره پسې کې چې کلم غو د پریګننسي ټرمینیشن کو نو دا زمو سره سره دا ډرګ اپ چایس نه ګور پم سکوس کې دا هم راځي چې مطلب زمو سره هغه کم یو ډرګ دی چې هغه زمو سره دی د سٹمک د پاره مونږ ورکو مطلب سٹمک کې چې کوم زمو سره پروستاګلاندین ای 1 چې دی هغه زمو پروستاګلاندین زمو سره کم شو د پروستاګلاندین کار سره چې هغه زمو سره میوکس سیکریشن سیوا کوي چې کله میوکس سیکریشن سیوا شي زمو سره لته میوکوسل کم بیرر چې دا هغه سکه پروټیکشن حق دی نه علاوه کم دا لیئر چې کم دی سکه دی پروټیکټیو یو مطلب پردر چې کم دا انفیکشن کیږي یا سکه دا غندې پروټیک کوي مطلب دا غنې ساتي نو وز دا پم سیکوز کې هم راځي چې مطلب هغه دا ډرګ خوده دی خدا کار کوي خدا چې دی مطلب دا کم یو ډرګ دی چې هغه مونږ ورکو هغه زمو سره پریګننسي چې کم دی هغه مطلب خرابای یي مطلب یو فیمیل چې دا پریگننسی شوی دا یا میاشتا یا یونیمه میاشتا یا هفته یا دو دا اغا پریگننسی شوی دا بیبی جوڑیگی او طور دا رگ ورگی دا دیگور دا سایڈ افیکت دی چی دی سکی دی اغا پریگننسی سکی یعنی مطلب ترمینیشن دا اغای که زکا ترمینیشن که چی مونگو تاستو آلیڈ دا خبرو که چی دا پروستاگلاندین ای چی دی کریئٹ کهو چی کل اغا کریئٹ شون دا اغای کار سا دی اغا مور چی دی زمو سر میوکس سیکریٹ کهو چی کل زمو سر دیر جات میوکس سیکریٹ شون دا با زمو سر سکی کی بیا اغا زی دیر جات غوڑ شون دا دی پا نزبت با زمو سر کما ماشوم چی اغا سی چلو شی اغا دا اغا بجیدانی دا چی دی اغا بہر تروزین مطلب دا اغا مسکریج وشی مطلب ترمینیٹ شی بیا نو باز نیم فیمیل چی چی اغا نغواڑی ان چا های مطلب پریگننسی چی مطلب زمونگا پریگننسی مونگ دا نغواڑ او شوی دا مطلب پا غلطه کی نو بیا دا اغا دا ختمیو دا پارسا که میزو پروستول ڈرگ چی دی اغا ورکی چی کل دا میزو پروستول ڈرگ ورکی نا غلطه پروستاگلاندین ای چی کم دی دا اغا سیوا که اکٹیویٹی چی کل اغا سیوا شی دا اغا کار سر اغا میوکس سیکریشن ډیر وکړي چې غلمې وکړي سیکریشن وکړي دا ماشوم ته چې کوم ایریا دا ډیر زیات شي مور چې دا غزم سره شي غوړ شي چې مطلب هغه میوکس دغه پکې ډیر زیات شي دا غې د لاس چلو شي هغه غړوالې سیوا شي نه ماشوم چې دا غسل شي هغه دا غې نه بهر تروزین مطلب دا غې ټرمینیشن وشي نو ګور دا یاد ساتي چې مطلب هغه پیشنټ چې کم زمون سره پریګننت فیمیل دا هغه ماشوم دغه په دیس سټیج کې نه هغه د پار چې کم مونږ دا ډرګ ورکاو میزو پروستول نو دا پکې زمون سره سره دا به مونږ نه ورکوي مطلب پایک ډیر زیات احتیاط کوو ان کیس اوس کا پرس کې هغه دا پریګننسي ختمول غواړي خو بیا ټیک ته وکړي پریګننسي ختمول نه غواړي نو که دا مونږ ورکو نو ټیک د مې دی مسله خو به حل کې خو ال تبصیل کې ماشوم چې کم دی هغه بس کې خراب بکی دي نه علاوه ساید افیکټ کوم وګور د میزو پروستول نو دا ډیسمینوریا دا او یا هایپر مینوریا چې ته مونږ وایو دا دوه چې دی دا مونږ سره سکه یعنی مطلب کاس کوي د دې نه علاوه کوس مونږ وګورو زمو سره یو بل ډرګس کوم ورکو پی پی آی چې تمو پروټان پم انهیبیټر چې کوم دی کله مونږ پروټان پم انهیبیټر زور کوم ته دې څه کار دی د دې دا کار چې دی ډایریکټلی چې کوم دی زمو سره کوم پروټان پم ته دی مسجلو کې دی په دغه چې دی انهیبیشن شروع کوي مطلب دی ډایریکټلی چې دی پاغه باندې اکټینګ وکي او دغه هغه کوم ور چې دی هغه زمو سره سکی مطلب بلاک کی کم چې زمو سره مطلب کم یا لاس فائنل کم سټیج چې دی یا کم فائنل سټیپ چې کم زمو سره کیږي دا پروسس چې کم دی دی اغه سکه هغه زمو سره سٹاپ کیږي کله دی هغه سٹاپ کینو زمو سره چې کمال ته کې ایکسچینج بکې دو زمو سره په پوتاشیم چې به زمو سره کم کېدو ان سایډز کم د میمبرین یا کم د هایډروجن آینز چې کم دی بکې دو کنه اوټ سن چې ماته ستوي چې هایډروجن آینز چې دی هغه څنګه چې دی زمو سره په لیمن کې چې دی هغه دغه کیږي کنه
دغه وکي دا ایکسچینجینګ وکي او په لیومن کې چې دا غزم سره سیکریټ شي، نو هغه کم لاست سټیجز چې باقی دوه هغه دې سکی دغه پروټان پم انهیبیټر چې دا غي سټاپ کی پی پی ای جو ته مونږ کوم ویل کم ایسومی پرازول چې دا تړ نو پرې منځ کې کتو ګوره او می پرازول بلاک د پروټان پم چې کم دینو دا میکانیزم دی لچ مطلب او می پرازول چې دې څنګه پروټان پم چې دا غي انهیبیټ کینو ما تاسو ته الډی دا خبرو کې دا پروټان پم چې دا غي سکار دی اچ ایکټیویټ شي نو سکار کوي نو چې کله مونږ پی پی ای ډرګز ورکو دغه پروټان پم انهیبیټرز نو دې ډایریکټلی سټول کې دغه وکي کم دا پروټان پم چې هغه انهیبیټ کی چې کله هغه انهیبیټ کی مطلب هغه باندې ایکټینګ وکړي هغه ایکټیویټی چې کم دی مطلب هغه کم خپل لاست سٹیپ کې دی یا فائنل سٹیج کم دا کړه چې دی سکے هغه اب نارمل دغه سیکریټ کیندي هغه کم ایکسچینج چې بکیدو لکسن چې ماته استوي د پوتاشیم یا د هایدروجن آیون چې بکیدو زم سره ان سایډ یا اوټ سایډ چې بکم زم سره بدی لیومن کې کیرو چې هغه پای کې دن نسکیدل سیکریټ کې هغه دی سٹاپ کې چې کدي هغه سٹاپ کې زم سره هغه پر رزلټ کې زم سره کم دا اسیډیټی چې کم دا هغه به زموږ سره کېده انکریز کېده بنو هغه اسیډیټی کم دا هغه زموږ سره شي مطلب هغه کم شي سټاپ شي په دې وجه باندې کلم غو پی پی ای ورکو نو په دې میکانیزم اکشن باندې چې دې کلم میکانیزم دا ډرګز موږ ورکو دې خپل اکشن وکړي دې میکانیزم باندې لاړ شي نو دې شلو کې کم زموږ سره به نارمل اسیډیټی دا کېده انکریز کېده او دا هغه سر بس کېږي باندې کس وې دې خلیلې می تروي تروي او برا زیاده هغه هغه اسیډیټی دا څه شي هغه زموږ سره هغه پروسس دې سټاپ شي نو دا زموږ سره دا هغه میکانیزم اپ اکشن او زموږ سره د دې ڈرگز دا پدی دغه باندې چې دی ایکټینګ کوي دا ایسڈ ریلیټډ ڈیزیز چې کوم دینو ګوره اوس زموږ سره اصل کې ایسڈ ریلیټډ ڈیزیز چې ناغه اساس دي نو کوم ګوره موست کامنلی کوم ګوره نو هایپر ایسیډیټی دا مطلب زیات تر چې دی هایپر ایسیډیټی چې دی هغه دی خلکو ته ډیره زیاته کیږي لکه کوم ګوره پاغه کې زموږ سره کیږي دا کم دا ایسڈ چې دی دا غي اماونټ زموږ سره شي مطلب انکریز شي پر سٹمک کې اوس کومنګ وګورو نو نارملی کومنګ وګورو کنه نارمل کومنګ وګورو د فلوډ د والیوم چې کوم دی په سټمک کې کنه دا زموږ سره د 20 نه واخله د 100 ایم ایل پورې دی دا به دوم ریز زموږ سره او پر سټمک کې ول دین علاوه کوم لري دا پی ایچ بیا وګورو دا به زموږ سره اسیډی کې مطلب د 1.5 نه واخله تر د 3.5 ملي ایکویلنت پر هاورز پورې به دا زموږ سره کې ان کیس دا پرس کې زموږ سره په دې دغه باندې خدا ټیک تا دا بیا برابر دی ګوره دین زموږ سره کمیږي یا زموږ سره سیوا کینو بیا به مسله جوړ لکه باندې خلک دا خبره کوي چې ګوره دا چې دی زموږ سره خلک وایي د سټمک دا رغه چې کم دی دا اسید سیکریشن دا ډیر زیات طاقتور او ډیر زیات خطرناک نو دا هر یو څه چې دا غي بریک ډاون کینو بیا د مېدی دا غولي بریک ډاونینګ نه کینو ګوره دا ځکه نه کوي چې کومنګ وګورو دا د خپل یو سپیسیفیک د غره زمو سره لکه 1.5 ټو 3.5 چې دا به زمو سره دی پی ایچ کړه دین زمو سره کمیږي نو هم بیا نقصان دی او کدی زمو سره سیوا کوي نو هم دا زمو سره نقصان دی دا په خپل سپیسیفیک رینج کې کدا په دې رینج کې نو دا به سکه پر سټمک چې سمره د غره راځي ډایجیشن کیږي یا د فروټ بریک ډاون کیږي یا اني ټایپ اف دغه چې کوم راځي زمو سره صحیح ده دا به سکه دی باغه هغه اکټیویټی دا به پرفارم کوي هو کین کیس پر چې دا زمو سره دینه کمیږي بیا دا به زمو سره کی دا بیا خرابېږي دا به بیا مسله جوړي اوس کوم غو غور زمو سره چې کوم ډیفرنٹ ټایپ مریضان چې راشن کوم دا غي سان اند سیمټمز وګورن په هغه کې زیات تر سي یا خو زمو سره چې دا ایچ سی ال کم اډوکلوریک اسید چې کوم دی دا غي اور سیکریشن زمو سره شو چې کړه دا غي اور سیکریشن کیږي نو مطلب دا خبردار چې زمو سره کی ګالت کمپریټرل سیلز چې دي میوکس چې په هغه کې زمو سره کمپریټرل سیلز چې ول هغه پریټرل سیلز چې کوم دی هغه زمو سره کوي اور پروډکشن زمو سره کوي نو دا هم مطلب ښه خبر نه ده پرس اور پروډکشن زمو سره کیږي نو بیا زمو سره بس کیږي ټیک دا فوډ دغه بده بریک ډاون دا غي کوي خو دا به په کم بیس باندې کوي نه دی خپل سپیسیفیک دغه کې دا پر سپیسیفیک کې دا به فوډ بریک ډاون کوي کده دا سپیسیفیک دغه نه چې دی اپټیمل پی ایچ کوم دی خپل دی دا غي نه دی سیوا کیږي دی بیا بریک ډاون نه کوي دی بیا څه کوي دا بیا دا نارمل کمایډو کلوریک اسید دی بیا څه کوي دا مې دی خپل کم اون لیر چې دی بیا دا خرابای نو دا خبره یاد ساتي دا په ایم سی کیوز کې راځي چې آیا په دې کې زموږ سره ډیفرنٹ ټایپ انزایم دی ډیفرنٹ ټایپ اسید سیکریشن دا غي کیږي او دی څه کوي بریک ډاون دی کوي خدای بریک ډاون دی کوي خدای خپل سپیسیفیک ان اپټیمل پی ایچ دی چې دا دته موجوده خدای بدا کوي کدا موجود نه نو دی بیا دا نشي کولای دا چې کله اوور سی واقعي بیا صدا خرابې د لاسه یا صدا ډیمیج د لاسه کنه نو بیا زموږ سره کیږي دا پریټل سیل چې دی هغه زموږ سره اوور پروډکشن کوي چې کله انو پروډکشن کیږي نو زموږ سره بیا څه کیږي ان ډایجیشن زموږ سره کیږي وز دلته چې دی زمو سره چې دی مطلب ان ډایجیشن زولې کې زمو سره لکه مونږ خو الډی دا خبره کوو چې دا زمو سره سړي دا اسید سیکریشن وشو دی زمو سره پورت ډایجیسټ کوي نو دی خو پورت ډایجیسټ کوي خو دی تاسو ته ما دا خبره کوو چې دی خپل لیول دی نو خپل یو دی یو ویل یو ده کو دی په دغه کې په دغه پیج کې دی خو دی به دا سکه دی به دا ډایجیسټ کوي کو دی پریز کې پدی کې نه دی بیا دا ډایجیسټ کوي نه دی بیا ان ډایجیسټ کوي دی په دی وجبانی
نو دا د خپل یو نارمل لیمټ دی. نو بس په دې وجه باندې که دا نارمل لیمټ یو خو ټیک ده، که دا نه وي نو بیا بس کې دی به بیا نقصان ورکوم. چې کله دې اب نارمل شي دی خپل هغه نارمل لیمټ چې دی، یعنی مطلب د فلوټ 20 نوال د 100 ایم ایل پول پر سټمک کې چې کم دادی، په دې کې چې کم دادی دا خپل فی ایچ دی د 1.5 نه وخته 3.5 ملي اکویلنٹ پر هاور چې دی، دا زموږ سره سیوا شي نو دغه اب نارمل سیکریشن کې، چې کله هغه اب نارمل سیکریشن وشو نو د هغې په ریزلټ کې زموږ سره څه کیږي، دغه پیریټل سیل چې دی د هغې سره کیږي، انډایجیشن شروع شي، سور سټمک جوړ شي، مطلب پر سټمک کې سورز وغیرہ چې دی هغه سٹارټ شي، سټمک اپسیډ وته راشي، مطلب دی چې دی هارډ بنی کیږي، معده یې سوزي، یا د سړي چې معده لا هغه ترخې ترخې اوبه شانتي کې راځي، یا چې دی سټمک چې دی په هغې باندې ایسډ دغه سې واشون، دا داسې خلک چې اکثر وایي معده مې سوزي اور کوي یا دغه کنه، دا قسمې سې چې دی هغه ته بیا شروع شي، یعنی سٹارټ شي وته. نو دا زموږ سره دا ایسډ ریلیټډ ډیزیز. نو که پرز کې ان کیس یو پیشنټ تاله راشي او هغه وایي چې مطلب زما معده خرابه ده، هغه مین ساين اند سیمټم سری انډایجیشن بای سو سټمک بای هارت بن بای ایسډ سټمک بای، نو که پرز کې ان کیس دا ول نه تپو واشي دا سره ایسډ ریلیټډ ډیزیز دی وته. د دې علاوه ایسډ ریلیټډ ډیزیز کې کوم غو ګور زموږ سره کم کم ډیزیز دی، پی یو ډی در اصل مطلب پپټیک السر ډیزیز چې دا زموږ سره کې ګرام د ایسډ د لاسه کې لکه الډی ما تاسو دا خبره کړی و میکانیزم مونږه ډیسکس کو، چې کله زموږ سره الټر هایډروکلوریک ایسډ چې سیکریشن سی واکی، نو دا غي سره سکی کې زموږ سره چې کم دا میوکس میمبرین دی، کم چې دا میوکس لیئر دی، کم چې به میوکس سیکریټ کول، کم ګوبلر سیل چې دی هغه خټک دا غا سیکریټ کوي، خو سکی کې زموږ سره هغه کې سټ ډیمیج یا خرابې راغلو دا غي په صورت باندې دا غي دا کم شو یا کم پروستاګلاندین ای چې دا غي کم میوکس سیکریشن چې به کو هغه زموږ سره، یعنی مطلب ډیکریش ولا غلو شو، نو دا غي پر رزلټ کې بس کې دا غ لیئر چې کم دی دا به زموږ سره سکی ډیمیج کوي، به چې دا غ لیئر زموږ سره کله خراب شون دا غلطه کې زموږ سره پپټیک السر جوړ شي، او چې کله پپټیک السر جوړ شون مونږ باندې ډرګ د سیور کو، نو بیا باندې کله دا سوچ کوي چې مطلب دا خو پپټیکل سر شو د لاینینګ خراب شو، دا بیا څنګه ریکور شو، دا بیا دې سی ریکور شي، ګور چې کله مونږ دا ډرګز ورکو دا غي کار سي د اکټیویشن شروع کړي د پروستاګلاندین، هغه پروستاګلاندین چې دا هغه اکټیویټ کړي، کله دا هغه اکټیویټ کړي زمو سر سکیږي، الته زمو سر چې کم دا غدي دا میوکس دی هغه ډیر ځات سیکریټ شي، کله میوکس سیکریټ شي د میوکس کار سره دی پروټیکشن ورکړي، چې کله هغه پروټیکشن وشي الته ګوبلټ سیل دی هغه سره هم سیکریټ شي، دا غي بیا سکار دی زمو سر چې کم دی دا لیئر چې کم تاو شوی دی سکه، مطلب هغه بیریر کم چې وته ګیسټریک بیریر دا غي دا سید هغه بیریر چې دا نورم سترنګ شي، هغه میوکس دا سی واشي، نو کپرز کې بیا اسید سیکریشن یا سکی ګوندې پاغه کم دا میوکس چې بلغم ټایپ غونتی پدی کې دا هایډروکلوریک اسید چې دا هغه ته لاړ شون دی راټینګ کې دی بیا بهر نه پری دا میوکس، نو دغه ځکه دا غیغه افیکټ دا غیغه دغه چې دی ختم کې ول دی په نسبت الټ چې دی پروستاګلاندین و سره یو ځین سنجستیک افیکټ و کې مور میوکس چې دی سیکریټ کې دا غی کم اکټیو چې دا هایډروکلوریک هغه سکی هغه دباو کې، نو په دغه وجه باندې کم غلیر چې ډیمیج شوی دی دوباره بیا شي هغه بیا ریکور شي. ادین علاوه بایکاپ چې دا پکیوم بیا کار کوي کنه، هغه پکیوم دا غیر ریلیزینګ پکیوم وشي، نو دغه شان چې دا پپټیک السر چې دی دا ډیزیز چې دا کاس کول شي دا ایسید ریلیټډ ډیزیز دی. ادین علاوه جړ چې کوم دی ګیسټرو انټسټاینل ریفلیکس ډیسارډر چې وته کوم وي دا هم چې دی مونږ تر دې ایسید ریلیټډ ایسید د لاسر اتلی شي، مطلب دا ایسید سره ریلیټډ ډیزیز نو پم سکیوز کې دا امر چې ایسید ریلیټډ ډیزیز چې دا کم کم دی، نو پی او ډی دا جی آر ډی دا هیلیکوبیکټر پایلوری دا اوس هیلیکوبیکټر پایلوری چې کوم دی تمونږ ایچ پایلوری وای کله چې چا مېده خرابې او داغه پرې مېده کې چې دی یو قسم له جراثیم چې کوم دی هغه پکې چې دی داغه کېږي، مطلب خارجي کې. نو کپرس کې مونږ وګورو زمو سره یو ګیسټریک السر والا مریض دی او هغه مریض کې چې مونږ وګورو سټمک السر شکایت دی وته، نو کوم وګورو د مونږ ټیسټ وکړو ایچ پایلوری هغه به زمو سره پازیټیو راځي. اوس د ایچ پایلوری ټیسټ چې مونږ کوو نو هغه په دوه ټایپ باندې، یو خو مونږ د لوی بول نه کوو، یو مونږ د بلډ نه کوو. نو ګوره کم د بلډ نه چوکو دا هغه دومره اکوریټ ریزلټ نه ښایي کم چې مونږ د سټمک د ساری د دغه لوی بول نه وکوي، مطلب د فیسز نه وکوو، دا هغه ریزلټ چې ډیر زیات اکټیو وي، مطلب دا هغه ریزلټ چې هغه ښایي، نو مونږ ته بیا صحیح پته ولګي کنه. نو که ان کیس پرس کې د چا ایچ فایلور چې دا هغه ډیر زیات دغه یو ډیر تکلیف وتاو صحیح دغه نه کیږي، نو بیا به هغه سره مونږ د لوی بول سټول ټیسټ بور لګاو، دا په ام سی کیوز کې راځي، مطلب مونږ ایچ فایلور د پارا کم کم ټیسټونه کوو، ټو ټایپ کوي، یو مونږ د بلډ نه کوو، یو چې دی هغه مونږ سره کوو د سټول نه کوو، د سټول هغه زموږ سره صحیح، مطلب مور اکوریټ دی. یا چې زموږ سره کم ډیوډنل السر چاته وشي کنه، نو په هغه کسانو کې زموږ سره صحیح د ایچ فایلور چې کم دی دا پکې پازیټیو راشي. وس ایچ پایلوری زمو سره څه شي ګور زمو سره چې کوم د لیومن دی پدې کې زمو سره چې دی یو نارمل فلورا ورته مونږ وای دا زمو سره موجود دی، یعنی مطلب دا زمو سره سره کوم د لیومن چې دی پدې کې زمو سره یو بکټیریا دا زمو سره ګرام نیگیټیو بکټیریا دا ته مونږ نارمل فلورا وای، دا چې کله زمو سره په دغه لیومن کې نو دا څه کار کوي دی، یو مطلب یو افیکټیو کار کوي، یو خو دې دار چې مطلب دی هغه کولمی چې کوم د ډیوډنیم شو جیډنیم شو دا څه کوي دی، مطلب دا هغه کم
ورک دی چې کم فنکشن دی چې کم داغه کم ماحول دی کم داغه انوایرمنٹ دی هغه سٹیبل ساتي د دین علاوه دې دا کار کوي چې دا پورت په ابزاربشن کې یا پورت په ډایجیشن کې هم هیلپ ورکوي هو کپرس کې ان کیس زمو سره دغه د لیومن نه دا کم دا ګرام نیگیټیو بکټیر چې دا د لیومن نه چې دی دا بهر شي یعنی مطلب د دې کم دا لاینینګ چې دی د میوکوس دې تر راشي چې کړه د خرابې د وجه دی لاینینګ چې دی دا کراس کې دی لاینینګ تر چې کل دی لاینینګ تر راشي نو په هغه ځکه دې زمو سره السر کاس کې چې کل دې زمو سره السر کاس کې دغه نارمل بیا کنورت شي چرته هیلیکوبیکټر پایلوری ته چې کله دې هیلیکوبیکټر پایلوری ته کنورت شي حالت زموږ سره بیا څه کیږي چې کله موږ بیا ټیسټ کوو ناغه ایچ پایلوری چې دا بیا پوزېټیو رالی وز د دې لپاره چې کم دې کله چې ایچ پایلوری بیا پوزېټیو شو ناغه نه پر بیا نیزم چې کم دې ایسو می فرازول ډرګز موږ ورکو او وسره چې دې ایموکسیل موږ ورکو مطلب کمبینیشن کم تھراپی چې موږ ورکو کنه دا غي سرچینو شي نیزم چې دا موږ ورکو ناغه زموږ سره ایسو می فرازول دې دا اکټیویټی سي یغل تر سیستمک تاغه پروټان پمپ چې کم دې اغه انهیبټ کې دین علاوه کم چې دې اب نارمل زموږ سره اسټ سیکریشن کې دوه هغه سٹاپ کې یا چې کم زموږ سره پیریټل سیزول د هغه نه زموږ سره کم دغه چول اب نارمل ریلیز کې دغه سٹاپ کې چې کله هغه سٹاپ کې زموږ سره تاسو کې کم گال بلډ سیل چې دغه ریلیز شي چې کله گال بلډ سیل ریلیز شي زموږ سره هغه کار سره میوکس ریلیز کې چې کله هغه ډیر میوکس ریلیز کې نو هغه بل کار دام دي چې هغه لاړ شي تلته کې پروستاګلاندین ای ټی اکټیویټ کې چې کله هغه اکټیویټ کې نو هغه زموږ سره مور نور هم سیکریشن وکړي د میوکس او دین علاوه کم پروټین کاینز چې دغه سره هم اکټیویټ شي دلته دی هغه میکانیزم اکشن دی وسره موږ ایموکسیل ورکو او یا کلریټک ایکسل په نوم باندې راځي دا موږ کمبینیشن تھراپی ورکو نو چې چا ایچ پایلوری پازیټیو او نه خګیر نو موږ اول د سټول ټیسټ وکړو چې کله ایچ پایلوری پازیټیو راځي بیا بول موږ نیزم ایسو می پرازول ډرګ ورکو او ایموکسیل به وسره ورکو مطلب 500 ملی ګرام او کلریټک ایکسل چې کم دی مطلب 1000 ملی ګرام دا بر 7 ډیز پورې چې وخوري دا هغه نه بعد چې چلو شي 28 ډیز به نیزم خوري ایسو می پرازول او 15 ډیز شي یا 10 ډیز به دا خوري د دې سر به دی افیکټیو ټریټمنټ وشي او دې بس چې دې ډیزیز نه بده پری شي نه تبه بیا دا ایچ پایلوری کم دغه چې دې را بس شي مطلب ختم بشي او غسن ختمي نو ماته تاسو الډي میکانیزم وي چې بری طریقه دا ختمي وس ویم چې کم دې ګیسټرو انټسټاینل ډیسارډرز کې کوم غو غو په ګیسټرو انټسټاینل ډیسارډر کې چې کم دې زمو سره چې دې یو ډیزیز دې چې موږ وتا جړ وایو دا په جړز باندې کیږي دې نه علاوه چې کم دې پپټیک السرز ورته موږ وایي پی یو ډی شو دا هغه د لاسه کا پرس کې ان کیس دا هغه مونږ د ډرګز چې هغه مونږ ورکو نو باید مونږ سکو دا ګیسټرو انټسټاینل ډیسارډرز د پاره به ورکو چې دا ګیسټرو انټسټاینل ریفلکس ډیسارډر چې دا ختم شي یا پپټیک السر دې دا ختم شي دا هغه په دغه کې بس کې ریزلټ کې زمو سره چې دې دا کم داغه چې دی دا دا چې دی ډیسارډر کې دی شي مطلب نوزیا او ته کې دی شي صحیح دا یا ایمیسس چې کم دی ایمیسس هله کې موږ څه توای مطلب وومیټینګ ته موږ وای مطلب ایمیسس چې دا زمو سره وومیټینګ دی یا ډایریا وغیرہ شو کانستیپیشن شو دا داغه چې کم دی دا څه کې دی شي مطلب دا د ګیسټرو انټسټاینل ډیسارډر کې ان کیس یو پیشنټ دی هغه ته ګیسټرو انټسټاینل ډیسارډر شوه دی یا وته پپټیک السر شوه دی نو هغه کې به دا سین ان سیمټم لازمی نه مطلب نوزیا به وته لبورته شي کی ایم ایس ایس وومیټینګ باندې کوي مطلب ایم ایس ایس دی ته مطلب وومیټینګ دی ډیر زیات کوي سپیشلی کوم موږ وګورو ایم ایس ایس دی ته هم وایي لیکن یو پیشنټ دی چې هغه کینسر مرز دی وته دا کینسر مرز د پاره موږ کوي یو کیموتراپی کوي یا ریډییشن وته کوي نو دا هغه پر رزلټ کیسه کیږي دته څه کیږي وومیټینګ دی کوي ډیر زیات الټه دا کوي هغه تم بیا سو ایم ایس ایس ورته وایي صحیح دا بیا کنټینیوسلی چې دی دا بار بار کیږي نو دا چې دی دا د دې په دغه پیشنټ کې چې دی هم دا دغه کیږي چې مطلب دی به بار بار ډیر زیات الټه کوي دین علاوه دا چې کم دین مطلب په دې ګیسټرو انټسټاینل ډیسارډر چې وته شوی یو ته پپټیک السر شوی نو دا مین ساين سیمټم کوم غوړ نه هغه بسې لبوته شي در شولو ایم ایس ایس الټه شوی ډایریا به ورته او دین علاوه چې دین مطلب کانستیپیشن وزن کانستیپیشن او بزګه چې الټه دا بسې ما تاسو دا خبره کړو چې زمو سره کم دغه لیمن چې په دې کې زمو سره یا کم دا ډیوډنم چې دی کم جوړ نه په دې کې زمو سره دغه نارمل فلورا موجود یو داغه کار سي چې الټه دې سکه د پورت په بریک ډاون کې راغه په ابزاربشن کې هیلپ ور کوي یا دین علاوه دا کلمی چې کم دی را مې دې کم دا انوایرمنٹ چې دې سکه دې مینټین ساتي هغه نارمل لیول کې ساتي نو چې کله هغه زمو سره خراب شونه بیا بس کې زمو سره هغه لیول به ختم شي چې کله لیول ختم شونه دې کلمو کې چې کم د نظم سره پیرسټاسس مومنٹ هغه خراب شي چې کله هغه مومنٹ خراب شي نو زمو سره بس کې مطلب کانستیپیشن چې هغه با سٹارټ شین دا زمو سره سوال دا د ګیسټرو انټسټاینل ډیسارډر چې دا هغه مین کم دا چې دی ساين سیمټم ول چې دا پکې ول نو دا د موږ د پہچان کیږي دا ډیزیز دی.